أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقالوا أويل بكونوا شيطاسو هودا يهوديان او نسوارا یا نسوارا تهتدو نتاسب پسم ملار شئی دا دا یهودیانو او دا نسواراو بیل بیل بیلاو چی یهودیانو بویل تاسو یهودیت اختیار کنو پسم ملار بشئی، نسواراو بویل چی تاسو نصرانیت اختیار کنو پسم ملار بشئی. اللہ تعالی جواب کی فرمائی قل ورت او آیا بل ملت ابراهيم حنيفا، بلک ملت او دین او طریقہ داد ابراهيم عليه الصلاه والسلام چې دا هغه ټیک د حنيفا چې هغه یو مخیز دی، هغه د یو الله عبادت کوون کې دی او د اخلاص نډک عبادت کوون کې دی. او استاسو يهوديت او نصرانيت دا خو په کفر او په شرک باندې اډانه دي، ځکه چې تاسو تحریفات کو کړی دي، تاسو چې کوم دي جایز ناجایز ګرځولی دي او ناجایز هم جایز ګرځولی دي، حلال هم حرام ګرځولی دي، حرام هم حلال ګرځولی دي. نو تاسو په دین کې چې کوم صفات وو او کوم آسماني کتابونه راغلي وو هغه تاسو برقرار نه دي ساتلي، او دا هم د شرک سره تشبیه ورکړی د زکه د الله تعالی قانون نه منل، د الله تعالی قانون کی تحریف کول او حق چې الله تعالی را لېګلې دي هغه باطل کول، چې باطل را لېګلې دي هغه حق کول. نو دا تاسو د ځان نه نور خدایان ساز کړل او تاسو چې کوم دینو دا یو قسم نه شرک وکړل، نو تاسو په دین کې شرکیات موجود. نزکه فرمایو وما کان من المشرکین، نو ابراهیم علیه الصلاه والسلام د مشرکانو نه دا د حق دین اختیار کئ، بس دا حق دین دی، دا دین حنیف دی، دا اوچت دین دی، دا یو مخیزه دین دی. قولو هو ایتاسو آمنا، من ایمان راوړی دی بالله په الله باندې، وما او په هغه س باندې انزل چه نازل پیشی بی دی الینا منگتا، وما او پا حق سباندی انزل چه نازل پیشی بی دی الی ابراهیم ابراهیم علیہ السلام تا، و اسماعیل و اسماعیل علیہ السلام تا، و اسحاق و اسحاق علیہ السلام تا، و یعقوب و یعقوب علیہ السلام تا، والاسبات و اولاد دی یعقوب علیہ السلام تا. اسبات اصل کی دادو سبت جمع دی دا حضرت یعقوب علیہ السلام اولاد ته قران مجید کې اسبات زکه ویل شوی دی چې اسبات دا د سبت جمع دی او د سبت معنی قبیله ده او جماعت او ډله ده. دې ته سبت د دې وجنه وای چې یعقوب علیه الصلاۃ والسلام دول زامنو، بیا د هر یو زینه مستقله قبیله جوړه شوی وا، او الله تعالی د یعقوب علیه الصلاۃ والسلام د زامنو په نسل کې دومره برکت اچولیو چې کوم وخت د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې د مصر نه وتلو، نو د دغه هر یو ورور د اولاد نه مستقلی مستقلی قبیله جوړ شوی وي، او د هر قبیله افراد په زرګونو زرګونو. او بل برکت الله تعالی د یعقوب علیه الصلاۃ والسلام په اولاد کې دا چولیو چې د لسو پیغمبرانو نه علاوه باقی ټول نبیان او رسولان د ده په اولاد کې پیدا شیو، د بنی اسرائیل نه علاوه باقی نبیان یعنی د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام نه پس نوح علیه السلام، شعیب علیه السلام، هود علیه السلام، صالح علیه السلام، لوط علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چې دا پکې دا شامل. نو اسبات زکه قران مجید کې ګڼو ځینو کې راغلي د یعقوب علیه السلام د اولاد مبارکې، وما اوتی موسی و عیسی، او په هغه سره باندې چې ورکړی شوی موسی علیه السلام ته و عیسی و عیسی علیه السلام ته، وما او په هغه سره باندې اوتی النبیونا چې ورکړی شوی
نور پیغمبرانو تا من ربهم دخل رب طرفنا لا نفرق بین احد منهم هیڅ فرق نکو مون په میل دی او تند دی کی زمونږه اختلاف دی تاسو شرم دی او اغم په قبل یو سیز باندې نشتا ما سیوای د دې خبرې نه چې آسمانی کتاب الله تعالی په تاسو باندې رحمت ناظر کړلو تاسو هغه رحمت چې کوم دی هغه ټوټي ټوټي کړو هغه په قهر کې بدل کړلو ځان لپاره او د الله تعالی په دغه آسمانی کتابونو کې تاسو تحریف کړلو دا هغه اصل کتاب او اصل مقصد او اصل مسائل روح پاتې نه شروع نو موږ څنګه هغه تاسو سره ومنو باقي که پیغمبران دي دا خو الله تعالی را لېږلي هغه کې موږ هیڅ قسم فرق نه کوو دا زموږ لپاره ټول یو شان ته کیدی ټول د الله تعالی انبیای کرام دي او ټول موږ منو ونحن له مسلمون من داغه دا پارا حکم منون کی چې الله تعالی موږ ته کوم حکم کوي موږ به معاق منو فان امنوا بمثل ما امنتم پس کچرته دی ایمان راوړو بمثل ما پشانت دهغه امنتم چې تاسو راوړې به په دې کتاب باندې فقد اهتدوا کو دی بیا پس ملار باندې شو سوره بقره د اول نواخلا تر د دې ځای پورې د ایمان حقیقت چرته مجمل او چرته چې کوم دی مفصل بیان شوی دی او په دې آیت کې یو داسې اجمال پروت دی چې دا غی لاندې ټول تفصیلات او تشریحات د ایمان راځي ځکه چې د امنتم مخاطب رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام دي او په دې آیت کې د دې ایمان یو مثالی نمونه ښودل شوی دی او دا حکم شوی دی چې الله تعالی ته هغه ایمان منظور او مقبول دی کوم چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو او کوم ایمان چې د دې د ایمان نه د وخت برابر مختلف یو وقته دی خو نو هغه الله تعالی ته قابل قبول نه دی د دې وجه نه الله تعالی قید کلیه کې خو د فین امنو به مثل ما امنتم به فقد اهتدوا کی کچر ته دې ایمان راوړو او څنګه ایمان هغه شان ایمان چې تاسو راوړې دی یعنی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو نو فقد اهتدوا دی سملار بیا مونده دی بل بیا بشک او بشوبی په هدایت باندې شو و ان تولوا کچرت دی مخواړو فانما هم فی شقاق پس یقینا دی په ضد کې پراته دی دی د ضد او د اختلاف د وجې نه چې کوم دی بیا د حق دین نخبلې پس یکفیکهم الله نو الله تعالی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا تسلی ورکې چې د دی ضد او مخالفت ستا هی سم نشی کوله پس یک فی کا پس زرد چې کافی بشي ستا د پاره هم الله د دې په مقابله کې الله تعالی او دا وینا او دا فرمان الله تعالی یو بل دې کې هم کړی دی والله یعصمک من الناس الله تعالی به بچ کی تا د دې خلقو نه د دې خلقو د ظلمونو نه د زیادت نه او د دې نقصان در رسولو نه به الله تعالی ستا حفاظت وکي او تا به محفوظ کی او بچ بری کی د دې نه نو فسیکفیکهم الله مطلب هم دغه دی زرد چستا د پاره به کافی شي هم الله د دې په مقابله کې الله تعالی او هو السمیع العلیم ځکه د الله تعالی اوریدونکو علیم او کویا دی د دې چې تا سره سکی پاغه باندې نظر دی هغه ویني او پاغه باندې هم کویا دی چې دې په زونو کې ستا د پاره شي سبغت الله رنگ د الله تعالی یعنی من قبول کو د الله تعالی رنگو ومن احسن او سوق دې ډېر خسته من الله د الله نه سبغتن د رنگ په لحاظ سره ونحن له عابدون او موږ د هغه د پاره عبادت کوونکي یو د هغه بندگان یو سبغت الله دې آیت اوران دي په یو بل آیت کې د اسلام د دین نسبت حضرت ابراهيم عليه السلام ته شوی ملت ابراهيم حنيفه او دلته کې نیک پنيغه د دین نسبت الله تعالی ته وشو او په دې کې اشاره دی خبره ده چې دین په حقیقت کې د الله تعالی یو او یو پیغمبر ته کچره د دو نسبت کیږي نو هغه نسبت ته بیا مجازی نسبت دی هغه حقيقي نسبت نه حقيقي نسبت خو الله تعالی ته شوی دی او بیا د دین نه تعبیر په سبا سره وشو په دې کې یو خبره ته اشاره ده او هغه ده چې د نسواراو د یو رسم تردید په دی کې کیږي او دا غیر یو غلط رسم دی واغه دا داسې دی چې نسواراو دا عادت چې کوم بچي با پیدا شو ناغه به په اوم اورت باندې پرنګشو وګو کې اولمبو او د سنت او ختنه مو چې ود سنت وایو دا داغي په جیب دغه ماشوم چې کم دینو په دغه رنگ کې شو وګو کې واچو او به لمبو او داغي ذهنو نه دو چې دی پاک شو بس او دا رنگ چې کوم دا به د نصرانیت یو پوخ رنگ غنلو
دی آیت دا وخدل چې د اوبو دارنګ په وینځلو ختمیږي او د دې وروستو سو نخا یاداغ نه پاتې کیږي او ورسره د نو سنتولو چې کومه پلیتی ده په جوسه کې هغه نه ختمیږي په دې رنگ باندې ځکه چې دا خو رنگ دی دا خو د عقل تقاضا ده یو رنگ دی یو سیس کې د غوپور پر وروت نو باغې باندې چرته هغه پاکیږي او سنت سره خو د انسان هغه بیماریان هم ختم شي او دغه پوخ رنگ دی چې دا د الله تعالی رنگ دی چې الله تعالی دغه رنگ مقرر کړی دی نو تاسو د سنت په ځای باندې څنګه یو داسې یو قبیح عمل کوئ او بیا ول د سنت رنگ ورکوئ نو په دې وجه باندې الله تعالی په دې آیت کې د دې د دغه یو غلط رسم تردید کوي او فرمایي چې سبغت الله رنگ د الله تعالی دی ومن احسن او سوق دی ډیر خسته من الله د الله نه سبغتن د رنگ په لحاظ سره ونحن له عابدون او موږ دغه د پاره بندگان یو عبادت کوونکي یو قل ورتقوا آیا اتحاجوننا فی الله آیت تاسو جګړه کوي زمون سره د الله په باره کې وهو ربنا وربكم اغه زمون هم رب دی استاد هم رب دی جګړه پس کوي د رب په باره کې جګړه کوي نو رب یوازې نه تاسو پیدا کړی او نه موږ پیدا کړی موږ ټول پیدا کړی زمون د ټولو رب دی البته ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم زمون د پاره زمون عملونه دی استاد د پاره استاد عملونه دی موږ ته به زمون د عملونو جزاء او سزا ملاويږي او تاسو ته به استاد د عملونو جزاء او سزا ملاويږي ونحن له مخلصون او موږ د دې الله د پاره خالص کوونکي یو خالص مؤمنان یو خالص عبادت کوونکي یو ونحن له مخلصون پدې کې د امت مسلمه یو خصوصیت دا خودلې شوی چې امت مسلمه د الله پاک د پاره مخلص دي او د اخلاص معنا حضرت سعید ابن جبیر رضی الله تعالی عنه دا خودلې دا چې بنی آدم په خپل دین کې مخلصي او الله پاک سره څوک شریک نکي او خپل عمل صالح د الله پاک د پاره کوي دې د پاره نه کوي چې خلق ته خخکار شي یا خلق د دمتا او صفاتو کی او یا د شکر وکي دې ته اخلاص وي دشي او بعضی بزرگانو دا ویلي دي چې اخلاص یو داسې عمل دی چې هغه نه فرښتې پیژندې شي نه شیطانان پیژندې شي دا یوازې د بنده او د الله تعالی په منځ کې چې کوم دی دا یو راز دی چې هغه صرف او صرف دغه بنده چې دغه عملی کړی او هغه ذات چې دغه د پاره کړی دا دی ته صرف معلومی بل هی چاته معلوم نه په دې باندې څوک نشي پوهیدل دی ته اخلاص ویل شي او پخپلو عبادتو کې او پخپلو نیکو کارونو کې اومده قرنګي اخلاص پیدا کول هم پکاري ام تقولون آیتا سوای ان ابراهیم یقینا ابراهیم علی السلام و اسماعیل او اسماعیل علی السلام و اسحاق او اسحاق علی السلام و یعقوب او یعقوب علی السلام والاسبات او اولاد د یعقوب علی السلام کانو یهودن یهودیان او نسوارا یا نسوارا تاسو دمرا بی بنیاد او غلط خبره کوي چې تاسو وای ابراهیم علی السلام اسماعیل علی السلام اسحاق علی السلام یعقوب علی السلام او اولاد د یعقوب علی السلام دا یهودیانو یهودیان د شوی ویل او نسوارو ویل چې دا نسوارو قل ورته وایا انتم آیا تاسو اعلم خپویږي ام الله او کله تعالی خپویږي ومن ازلم زکه چې الله تعالی بار بار ویلی چې ابراهیم علیه الصلاه والسلام ما کان ابراهیم يهودي ولا نصراني نه ابراهیم علیه السلام يهودي او نه نصراني او تاسو وایئ چې ابراهیم علیه السلام يهودي او څوک نصارا او څوک نصراني ومن ازلم او څوک دی ډیر لوی ظالم ممن د هغه چانا کتمه چې پټي شهادتن گوئی عنده چې د هغه سره من الله دې طرف د الله نه الله تعالی ورته په کتاب کې چې کوم سیز بیان کړی دی کوم گوئی کوم سیز دې ته معلوم دی دا غي حق گوئی نه کوي واغه پټي ددنه الله تعالی فرمایي چې بل څوک ډېر وی ظالم نشتا بس وی ظالم هم دقه کس دی ومن لا هو نه دی الله تعالی بغافل نا خبره عما د هغه سنه تعملون چې تاسو کوئ تاسو چې کوم عمل کوئ هغه ټول چې کوم دین الله تعالی ته معلوم دی تاسو په عمل نامو کې هم درج کیږي تلک امه دقه یو ډلوه
قد خلت چې په تحقیق ستې رشه ده لها اشتل هغې دپاره ما هغه څه کسبت چې هغې کسب کړي ولکم او ستاسو دپاره ما هغه څه کسب کوم چې تاسې کسب کوئ ولا تسألون او تاسو نه به تپوس نه کېږي عما د هغې څه په باره کې کانو چې و هغوی عملون چې کول هغوی چې هر قسمه بې بنیاده کارونه کړي دي هر قسمه عبادات او غلط طریقې اختیار کړي دي دا هغې تپوس بس تاسو نه کېږي تاسو خپل اعمال درست کوي تاسو سره به د خپل اعمال احتساب کېږي او هغې سره به د خپلو اعمالو احتساب کېږي وقالوا وإن يكونوا شيطان سهودا يهوديا أو نصارى يا نصارى تهتدوا تاسبا فسم الأرشي قل ورتوا يا بل ملة بل كي ملة إبراهيم دا إبراهيم عليه السلام حنيفا يوم خيريو وما كانوا نواغ من المشركين دا مشركاننا قل قولوا وإن آمنا من إيمان روڑي دا بالله فالنا باندي وما او پاغس باندې اوندلا چې نازل کړی شوی دی الینا مونږ ته وما او پاغس باندې اوندلا چې نازل کړی شوی دی الی ابراهیم ابراهیم علیه السلام ته و اسماعیل او اسماعیل علیه السلام ته و اسحاق او اسحاق علیه السلام ته و یعقوب او یعقوب علیه السلام ته و الاسباط او اولاد یعقوب علیه السلام ته وما او پاغس باندې اوتی چې ورکړی شوی موسی موسی علیه السلام ته و عیسی او عیسی علیه السلام ته وما او پاغس باندې اوتی النبیون چې ورکړی شوی نور پیغمبرانو ته من ربهم د خپل رب طرفنا لا نفرق اس فرقناكم من بين احد منهم بمن ذاتن دديكي منهم ددينا ونحن منتي لهود دي الله دبار مسلمون حكم منون كيو فان امنوا پس کچت ایمان روڑو دی بی مسلم ما پشانت ده غی امن تم چتا سروڑے دی بی پدی وانی فقد اهتدوا پس یقینن دی پس ملار شو وان تولوا کچت دی مقالو فانما پس یقینن هم دی فی شقاق وزد و مخالفت کری پس یکفی کا پزر تج کافی بشستا ده پارا هم اللہ دی پا مقابل کی اللہ تعالی وهو السمیع العلیم ود اللہ تعالی اوریدن کی اپوی دے قل ورتو آیا تو حاجون انا آیا تاس جگڑا کوئی زمان صرف اللہ دا اللہ ببارکی وہو ربنا وغد رب زمان دیا وربکم وربستاسو دیا ولناو زمان دا پار اعمالنا عملنا زمان دیا ولکم استاس دا پار اعمالکم عملنا استاسو دیا ونحن لہو من دا غد پار مخلصون اخلاص کون کیون ام تقولون آیا تاسو آیا ان ابراہیم چیقنن ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق و اسحاق علیہ السلام و یعقوب و یعقوب علیہ السلام والاسباط و اولاد یعقوب علیہ السلام کانو هودن يهوديان او نسوارا يا نسوارا قل ورتوا يا انتم ايات اسو اعلم خقويغي ام الله كلا تلا خقويغي ومن ازلم سوق دي ډېر لوی ظالم ممن داغ چانا کتم چې دې پټي شهادتن گوي انده چې دا سره من الله ته طرف دالانا ومن الله ان دل تلا بغافل ان خبر عما داغ سنا تعملون جتا سوي گوي تلک امتون دغا یوڑل دا قد خلط چی پتاقیق ستیر شویدا لہاش تداغی دا پارا ماہ غصو کسبت چیغی کسب کری دی ولکم موشتستاس دا پارا ماہ غصو کسب تم چی تاسی کسب کوئی ولا تسألون افتاس نبت پوس نکی عما دا غصب بارکی کانو چیود بی عملون چی کول بی و آخر الدعوان عن الحمدللہ رب